Mercury S1, S2, S3, S4. S1, S2, S3 or S4. دا دوه چې کوم دي کنه دا مطلب یا ابنورمالیټیز چا کی وي هغه کې راځي یا مطلب وزنی وي هیلثي وي هغه کې دا ساوند پروډوس کیږي دا چې کوم نه یو نارملی انسان کې دا پروډوس کیږي دا S1 او S2 اوس راځو مطلب دا چې دا S1 او S2 ساوند څنګه پروډوس کیږي صحیح ده ما هارت ډایګرام اوس ګوره دا ایوټا صحیح دلته کې موږ سره کم والونه دا خو درته پته راغلی دلته کې کم یو وال دی او دې کې او دلته کې او دلته کې څه شي صحیح شو ها هارت ساوند مطلب هارت کې موږ سره ساوند څنګه پروډوس کیږي sound first sound موږ څنګه پروډوس کیږي دلته کې د فرست ساوند ډیفینیشن ورکړي it produced by the closure of the mitral and tricuspid wall it from the lobe of lub dub S1 at the beginnings of systole it composed of two components mitral and tricuspid ګوره موږ سره چې کله atrium ته وینه رااله د کوم ځای نه atrium ته باندې رائټ atrium باندې د کوم ځای نه وینه راځي inferior vena کې هوا باندې او د لیفت atrium نه ته د لنګ نه په pulmonary vein باندې څه oxygenated blood دي دې دوه ته یو ځای وینه رااله صحیح نه د دې ټایم کې دا دوه والونه کولو دي څه دي کولو دي او ای وی چې کوم دی کنه ټرایکسپډ او بایکسپډ ای وی واز سمپل بدا ای وی واز دا ای وی واز دوه کولو دي صحیح ده دلته نم وینه راځي او د دې جنم وینه راځي دلته نم وینه راځي کنه او دلته نم وینه راځي دا دوه وینه چې کله دې کې راستارټینګ شروع شي دلته کې دا دوه والونه کولو وي دا وینه بلاندې راځي کنه چې لاندې راځي کله دا کنټریکټ شي کنه دلته وینټریکلز له وینه ورکله صحیح ده چې کله وینټریکلز له وینه ورکله دا دوه والونه څه شي بند شي چې څه ټایم کې دا بندي کنه دغه ټایم کې فرست ساوند پروډوس شي کلیر شو په څه مسله شته اټریم کله کنټریکټ شي بلډ وینټریکل سرالو چې کله وینټریکل سرالو دا دوه والونه بند شي دغه ټایم کې دا دوه والونه بند شي او دا چې کوم ایوټیک او د پلمونری چې کوم دا والونه دا دوه کولو شي صحیح ده دلته کې دا دوه سټینګ دا والونه بند شي دغه ټایم کې فرست ساوند پروډوس شي لب کلیر شوی مساله شته پکې ها اوس فرست ساوند دغه څه پروډوس شو دلته کې به لیکلی کنه سیکنډ ساوند لکه اول به فرست او سیکنډ ساوند چې کوم څنګه پروډوس کیږي هغه نه بعد به ابنورمالیټی سول چې هغه څنګه کیږي نو سیکنډ ساوند موږ څنګه پروډوس کیږي سټیم کې چې دا وینر وینټریکل سره دا دوه بند شول فرست ساوند پروډوس شو دلته کې ایوټیک وال او چې کوم دا پلمونری چې کوم دا وال له مطلب دا سیمینول وال څه شي کولو شي نو چې کله دا کنټریکټ شي بلډ آوټ کو چې کله بلډ آوټ شو دلته کې دا وال بند شي او په پلمونری کې وال بند شي ولې بند شي چې دا وینه واپس یونه کې چې سر ټایم کې دا دوه بندي کې دغه ټایم کې سیکنډ اواز پروډوس شي اوس په کلیر دا دوه والونه کولو شول بند شول کنه دا دوه والونه به کولاوي کنه سیمینول وال کولو شول دلته کې دا وینټریکلز کنټریکټ شو چې کله کنټریکټ شو بلډ په کم زی په ایوټا باندې بزي او په پلمونری آرټری باندې بزي چې کله دلته کې کنټریکټ شو وینه په دې دوه باندې لاړه دلته کې دا وال او دلته کې چې کوم دا پلمونری چې کوم دا سیمینول وال چې کوم دوه دا دوه بند شي ولې بند شي چې دا وینه واپس یونه کې چې سټن کې بند شي دغه ټایم کې دویم اواز پروډوس شي سیکنډ هارت ساوند ورسېدې په اوس موږ سره راځي تھرډ هارت ساوند او فورث هارت ساوند دا موږ سره چې کوم دی دا اوازونه دا موږ سره لو پیچ مطلب دا به هلکه شانتي وي نو دې کې چې کوم دا تھرډ ساوند دی لو پیچ مطلب ډېر هلکه ساوند دی دا سټن کې پروډوس کیږي په دې ارلی ډایسټول خو مې کوم دی موږ سره دا
تھرډ ساوند چې کوم دی کنه دا دغه ټایم کې پروډوس کیږي کله چې وینټریکلز ریلیشن دی وینټریکلز خبره کوي کله چې دی وینټریکلز ته ریپیډلی وینه راځي لکه تیزی سره وینه راځي او هارت کنټرکشن او ریلیکسیشن زر کوي دا والونه زر کولاویږي او زر بنديږي دا ولې لکه مطلب ابنورمالټي د کس د وجې کیږي کنه چې کله ریپیډلی وینه راځي وینټریکلز ته په لیټ ډایسټول کې د دغه ټایم کې چې تھرډ ساوند پروډوس کیږي هغه مطلب کم کیسونو کې پروډوس کیږي موږ سره چې کوم دی فزیولوژیکل مطلب څه چې کم دستا ظاهري جسامت دی اوس مطلب زما ظاهري جسامت ته زه نارمل یم اسی مثال اوس والا یو ینګ هیلتي انسان والا مطلب دا چې یو موټاپا کس والا وجود کې غټ دی څو کېره مطلب موټاپا دی چې وجود یې غټ دی هغه لپاره به انرژي زیاته پکاري کنه چې انرژي زیاته پکاري نو څه به کېږي د هغه هارټ څه کوي کنټرکشن پمپینګ به تیز کوي چې پمپینګ تیز کوي نو هغه له به اکسیجن او چې کوم نیوټرنټس دي هغه به ولا زر رسي ولې چې هغه انرژي زیاته پکار ده نو هارټ به پمپ زر کوي درته مې درته ویل چې ریپیډلی څه کوي وینه راځي چې ریپیډلی وینه راځي هارټ به کنټرکشن او ریلیکسیشن زر کوي ورسېږي او دوی مې ورکړې پریګننسي کله چې ماشوم په ګېډه شي د مور صحیح ده اوس یو خپل جسم هم دی او یو سره بل جسم هم دی د ماشوم جسم هم دی نو ماشوم ته وینه پکار ده او مور ته وینه پکار ده دلته کې ماشوم ته چې کله وینه پکارېږي نو د مور چې کوم هارټ د زړه دی هغه به ریپیډلی پمپینګ کوي ولې چې مور له وینه پکار ده او ماشوم له وینه پکار ده نو چې کله هارت بیټ زر کیږي نو وینه ما مور ته زر رسي او ماشوم ته هم زر رسي چې وینه زر رسي اکسیجن نیوټرن زر ملاويږي هغه هم رستا گروثینګ کی د ماشوم هم گروث کی ستام هم گروث کی ستام هر ارګن سي کار کی د هغه هم هر ارګن سي کار کوي دا تھرډ ساوند چې کوم دی کنه د فزیولوژیکل چې کوم دی یو مطلب یا یو ماشوم دی یا مطلب یو عام هیلدی کس دی د ماشوم ته پته چې ماشوم ولې مطلب تھرډ ساوند پروډوس کی هغه ولې کی هغه چې کله ورکوټي کنه خو چې تم دا هغه په ځل باندې لاس خو دي هغه ډیر زیات تیزی سره درځيږي هغه د ځل چې کوم دی هغه ډیر تیزی سره درځيږي ولې درځيږي ماشوم نه هغه گروثینګ کوي اوس ته غټ شوی ګندور خو ته نه غټيږي کنه اوس ماشوم نه هغه غټيږي هغه گروثینګ کوي نو هغه لپاره به انرژي زیاته ضرورت راځي چې انرژي زیاته ضرورت راځي نو هارت به زر پمپینګ کوي هارت بیټ دغه تیز دا غي د وجه هغه ته اکسیجن او نیوټرنز زیات زر پکاريږي چې اوري هغه په گروثینګ کوي اوس زمونږ غټو نور خو دي نه نو کتیو کړه مونږ دومره لیول بس مونږ ته څومره انرژي پکاري ها مونږ د ملاوي ماشوم دی هغه غټيږي گروثینګ کیږي هغه ته انرژي نیوټرنز اکسیجن زیات پکاري هغه د وجه دغه ماشوم چې کم هارت دی هغه زر پمپینګ کوي کلیر شوی په اوس پیتولوژي څه ته پیتولوژي سمپل پیتولوژي وی ډیزیز تا خرابتیا اوس مطلب په یو انسان کې خرابتیا راغله هغه هارت ساوند بسنګ کیږي مطلب تر هارت ساوند اوس پیتولوژي کې مونږ سره هارت فیلیر مطلب چې کله هارت فیل شي صحیح خپل ورک نه کوي یا مطلب ریپیډلی کنټرکشن ریلیکسیشن کوي پوه شئ یا سلو کوي خو ریپیډلی دې کې د ریپیډلی خبره کړې ده ولې چې دلته کې وینه زر کیږي چې کله ریپیډلی څنګه مطلب اوس ته ما پرون ویلم یو رګ ته پای کې ډیکمپوزیشن شوی دی کولیسټرول پکې راغلی د دې کې مفلو څنګه کیږي پرشر سره به کیږي کنه چې کله پرشر سره کیږي د چې کم د هارت چې کله مطلب د غیر د وسل د کې کولیسټرول ډیکمپوزیشن وشي د هغه د وجې د کې د هارت ته پرشر زیات چې کله پرشر زیات کې هارت به زر کنټرکشن ریلیکسیشن کوي کنه دغه د وجې د تر هارت ساوند پروډوس کیږي ورسې دی په او به بل چې کم نه دا میټرل ریګرګیډیشن میټرل څه ته وای دا وال دی دا د میټرل وال اصل مثال دلته کې دیوال کې مطلب سویلپ شو لا مطلب اپر سو یا مطلب د بل څه د وجې د کې څه مسله رااله ریګرګیډیشن مطلب دا اوس سوسینګ وي ډیکمپوزیشن کولیسټرول جمع کی دلته کې هم د څه شي چې هغه دغه د وجې د میټرل وال خرابېږي اوس اصل مثال دا وال له صحیح دا مطلب دا د سوال په وال د سي دا وال کنه سمپل لکه مطلب ټرای بای کس پر دي کنه دوه والونه نو دا چې کله په نارمل انسان کې پوره کولاویږي پوره بنديږي صحیح ده پوره کولاویږي پوره بنديږي او دلته کې چې کله ریګرګیډیشن شو مطلب دا چې
اسی مثال دلته کې په د باندې مطلب اس سمپل بوجو ته کې کولیسټرول دلته کې جمع شول په دیوال باندې نو چې کله کولیسټرول جمع شول نو دا به نه پوره بندېږي او نه به پوره کولاویږي صحیح ده نو چې دلته کې اوس دا پوره نه بندېږي هلته نه خو ایټریم نه چې کوم دی کنټریکشن دی پریشر دی پې صحیح ده نو پریشر سره به ځي دلته کې وال چې کوم دی اوس تا دا ما اگزامپل د پیپ در کړو پیپ باندې کله ګوته کې پریشر تیزي نو دلته کې چې کله وینه راځي په دی وال باندې دلته کې دلته ځای کم دی نو پریشر به زیاتی کړه دلته کې به ریپیډلی راځي او چې کله مطلب بندېږي نو پوره به بندېږي نه چې پوره نه بندېږي چې کله وینټریکل کنټریکټ کوي چې کنټریکشن کې خامخا پریشر دی نو دلته کې سوي دلته برازي ایټریم ته ځي د دې د وجې دلته تل هارت ساوند پروډوس کیږي اوس پیورا سي میټرو ریګریډیشن څه وي کله چې وال نه پوره کولاویږي او نه بندېږي چې پوره کولاویږي نه پوره به سبن شي صحیح ده دلته کې چې کله پوره نه کولاوي مطلب پوره نه کولاویږي معمولی شي نه کولاویږي نه معمولی ځای باندې پریشر زیاتی پیپ اگزامپل ځان کې زین کې سوچ وکړه چې د پیپ اگزامپل وته واچو ذهن ته او دلته کې به را سوچ وکړه صحیح ده ورسېږي په او بیا راځي د هایپر تایرویډزم زمونږ تایرویډ ګلینډ دی تایرویډ ګلینډ دا زمونږ وجود له گروتینګ ورکوي دا دلته کې تایرویډ ګلینډز ته وایي ګلینډ هارمون سیکریشن کوي تایرویډ ګلینډ دی دا هارمون سیکریشن کوي هارمون څه کار کوي ستا گروتینګ کوي داسې نور کارونه هم دي هارمون خو سمپل به دی چې ستا گروتینګ کوي دلته کې دي نو چې کله د هارمون لیول هایپر وي زیاتېدو ته او تایرویډزم چې کله د هارمون لیول زیات شو نو د ستا به گروتینګ څه شي ایرریګولر بشي که نه مطلب ایرریګولر بشي پوه شوې نو چې ایرریګولر شو د هارمون لیول سیوا شو نو ستا د هارټ سره کنیکشن دی د هایپر تایرویډزم دا ستا چې کوم هارټ ریټ دی هغه کنټرول کوي صحیح ده نو چې کله هارمون لیول سیوا شو نو د هارټ ریټ به څه کېږي زیاتېږي خو کمیږي به زیاتېږي به که نه نو چې زیاتېږي نو د ایټریم نه به وینټریکل ستا بلډ تیزۍ سره راځي ولې چې تکې هارټ ریټ سیوا شو هارټ ریټ سره 72 بیټس دی هارټ ریټ ته 72 بیټس مطلب په یو منټ کې 72 بیټس کې نو 72 بیټس نه دا زیات شي چې کله زیات شي نو هارټ کنټراکشن ریلیکسیشن به زیات شي نو پمپ به ایټریم نه وینټریکل ستا سپیډ اپ سره راځي ریپیډلی به راځي دغه د وجه تړ هارټ ساوند پروډوس کیږي